سلامونه قدرمنو لیدونکو جوړ په خیر یوسف و دوست یم له ډنمارک څخه د افغان غږ د تلویزیون خبریال په کابل کې یم د علومو اکاډمۍ په مرکز کې تاسو راشئ وګورئ دا د اتنوگرافی څیړنیز موزیم د موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی یکی از فکر میکنم دستاوردهای بسیار بزرگ اکادمی علوم امارات اسلامی افغانستان است یعنی داس یو کار په تیرو وختونو کې په ډېر حتی په یوه ډېر کوچنۍ برخه کې نه و شوی ښه زه تاسو د ځینو انځورونو لیدلو ته رابولم نور به نو تاسو ته تکلیف نه درکوو فقط د انځورونو کې راسره اوسئ راځئ چې د دغسې یو مراکزو سره مرسته وکړو څه کولی شو هر څه چې د لاسه کېږي په بهر کې ګرانو فرهنګیانو د پوهې او علم خاوندانو او د افغانستان د هویت او تاریخ ګرانو مینهوالو هیله لرم داسې مرکزونه مو تاسو ویبستایو پیاوړي کړو او لوړ مدارج ته یې ورسوو راځئ له ما سره او دا هم لومړنۍ برخه د قدرمنو دوستانو ګورئ چې ډېره په زړه پورې ده ګورئ دا وګورئ فکر وکړئ چې دا زه فکر کوم دغسې یو جاینماز چې موږ او تاسو کارول زموږ نیکونو پلرونو دا د 500 کالونو لا زیاته لرغونتیا لري شپور ګورئ د ډوډۍ همداسې وګورئ دا وګورئ چې څومره ښکلي او په زړه پورې دي او دا هم د نورستان ګالري ویې ګورئ قدرمنو دوستانو زموږ د هېواد تاریخ او هویت پکې خوندي دی دلته تاسو ښه وګورئ دغه هره نښه تاریخی هویت لري اینو برای فهم کدام قسمت است باشه که یکی از بخش دوم نورستان است بخش دوم نورستان خب بسیار عالی بسیار عالی و این یکی جمع شده اینجا مثلا چیز جنگی این همون نیزاست این ثابتش هم اینجا بله این پیمانه است سابق خب پیسه نبود داد صدود ازیاد جنس با جنس راست میگی برودانی است مثلا تیرانی است تیرکمان است خب تو میکنیم که مختصر فقط مختصر که زیاد وقت برای بیندام این پایتاوه است که در قسمت پای به خاطر از اینکه خیلی به پیتاوله جای نماز است دا وګوره دا نو داسې جای نماز چې غږ به تاسو هم اورئ چې ډېره په زړه پورې ده او دا د ښځو او نارینهو څپلۍ پڼې دي بیا په چی شي سپر است سپرهای خرد است تلک است پایینش بسیار عالی دا هم د نورستان د خلکو لباس یا هم یک قسمت دیگه از لباس هاست که میبینین مشهورترین لباس از یا می چپن بوزی است یه چپن بوزی راست میگه دا واقعا ډیر پخوانی دي ډیر پخوانی او دغه بیا تر ټولو مشهور چپنه ده یا به واسکټ وګورو کنه د سیرلی ده خوب سب امی قسمت اگر برای ما یک چوکی هست این چوکی ها بسیار قدیمی نیست بله صاحب این چوکی های نورستانی است که دارای سمبول می باشه و این چوکی ها در قسمت ازی که وقتی که از وطن دفاع میکردن باز با پاس همون قدردانی از یا برای چوکی میداد و یا این که همون منطقه را همون قریه را میمون میکردن برای چوکی میداد این چوکی نشان القاب از مردم نورستان است کسی دیگه نمیتونستن از این استفاده کنند بیبی که چوکی های بسیار لکس امروزه در هزارها سال قبلی بود و مثل یک اعزاز دیگه یعنی دا واقعا قدرمن دوستانو ډیره په زړه پورې ده چې دوی هلته د اعزاز لپاره څه کول راشي در قسمت از این سمبول ها که ما بگوییم این سمبول هر کدام از این معنا و مفهوم خاص خود دارن این به شکل تخیلی کنده نشده مثلا ما در این سمبول چلیپا را داریم که تقریبا به نام سمبول سواستیکا یاد میشه این 3500 سال پیش از امروز مروج بود در هند و همچنان احمد علی کوزاد در مورد از این نظر به تحقیقاتی که کرده گفتن که این سمبول میتونه نمایندگی از نژاد آریایی بودن ثابت بسازه از مردم نورستان. نه ما رو میگن از پاکستان آمدین و در پاکستان که 70 سال عمر نداره این ببینید که 5000 سال پیش در آریانای کبیر اینمی مردم امروزی افغانستان زندگی میکرد گالری هنر خطاطی روانشاد امین‌الله هنرور
ببینیم فرهنگ‌هایی که در افغانستان تیر شده، تمدن‌های تیر شده همه جمع شده. مثلا پیکره کنشگاه قرن 2 میلادی که مجسمه‌اش در موزیم ملی است اینجا آورده شده. شال شمشیره است، قلعه بست است، مجسمه بامیان است، خواجه نصر پارسا است، منار جام است، قلعه اختیارالدین است. دیگه بخش هنر مدرن است، هنر کالیگرافی اسلامی است. امتزاج همین فرهنگ‌ها را داخل یک آوردن. او دا برخه مو چه خوب چی گفتین که این شعر کونی سابقه است، مرادخانی است. این مرادخانی است. بله. مرادخانی سابق که ممکن بیش از دو بالاتر از 300 سال 400 سال باید چیز داشته باشه. بله و این قسمت هم میبینیم که چی را افاده میده. از سپاهی گمنام تا به مسجد بلخشتی این سرپوشیده بود که به نام چارچته یاد میشه. همین چارچته سابقه چارچته کابل است که دکان‌های مختلف در قسمتش موجود بود. راست میگین. بسیار جالب است. اون یک بایسکل کلام هست اونجا. یک تصویر داشته باشیم از قسمت‌های مختلف. او دا هم ده موسیقی و موسیقی و دا پوشی انجام شده. دا هم دیره پزرپوری. یکی از فرهنگ‌های اموسی است که وقت جایی را فتح می‌کردن یا مثلا زیبان خوشی و گپامی بود بزیرتاً مروج بود دیگر. واقعا تشکر. این مقاله است که برای حیدرزاد صاحب عزیزی را نصیب شده بود. پایتخت تمدن اسلامی ها غزنه داخل که چی دی غزنی تاریخی خارخی بسیار عالی دغه کرکی چې ګوري قدرمن دوستان دا ټول معناوي لري ځانته او دا به سرچ کوو موږ په رسنیو کې چې بالاخره د دې تاریخونه پیدا کړو. قدرمن دوستان وګورو چې دا کومه برخه دا چې د خپل همکار ګورم دلته دای به ماته یو څه توضیح راکړي. سه په قسمت اگر توضیح کنین بسیار مختصر. بخش کالیگرافی اسلامی است. اکثرا شما میبینید کلمات شریف بسیار با شکل برجسته‌اش در آهن مثلا در چوب نوشته شده که در میتونیم که از 2 بود و 3 بود بخوانیم شده. راست در هر خوانه او له هر بود نه دال وستل کیږي او مفهوم معنا ته اخیستل کیږي. ګوري یو بیلګه هم دا شو. دغه وړې بیلګې چې ګوري دا د ملګرو په وینا چې دا ځانته معناوي لري. قدرمنو لیدونکو یوې ډېرې په زړه پورې برخې ته راغلم چې زما ډېره هیله و آرزو وه چې ویې ګورم. دا هغه برخه ده چې تاسو ګورئ هغه د مکې معظمې یو هلته یو سمبول او نښه دننه په تور رنګ ښکاري. شاوخوا یې ټول قرآن شریف لیکل شوی ده. یعنی باور وکړئ تر دې لوی شاهکار نشي کېدلی د خطاطۍ او د لیکوالۍ په دې تاسو وګورئ. زه به یو برخه تاسو ته وښیم. وګورئ دا څومره ښکلی ده او هره برخه یې ګورئ چې آیتونه دي د قرآن شریف ټولې توګه دلته راوړی. دا باید د افغانستان په ډېرو سترو ویاړونو کې حساب شي. او دا هم د هنروار صاحب د خطونو بېلابېلې برخې. هنروار صاحب د خدای وبخښي چې دلته دا ملګري دي قدرمن دوستانو دوی ماته وایي چې دا د خطونو بېلابېلې برخې دي. هغه د ګورئ تاسو پاسنۍ برخه کې هم دي دلته هم دي وګورئ. مفید نسخه ده نستعلیق ده او دغه بېلابېل ډولونه یې دي. او دا هم د هنرور صاحب د کار او ژوند د بېلابېلو برخو ویاړنې دی.
دغه چشمې دی عینکې او هلته چې مډال و ستاینلیک ورکول کېږي دا برسونه دي چې دا ټولې په دغه برسونو باندې کار کړی دلته دا نوی قلمونه دي او دلته مډالونه او ستاینلیکونه او دا بېلابېلو هېوادو یې اخیستي دي او دا هم د پژواک صاحب یادونه دلته وګورئ چې دا 11 د سپتمبر یې دلته څنګه انځور کړی واقعا ډېره په زړه پورې ده دا کار د ستایلو وړ ده هنروال صاحب له کوفی عنان او ښاغلي کرزي سره ولاړ ده او دا هم د هغې وخت د کرزي صاحب کلتوري او هنري مشاور فرمان ښه ډېره ده د میر مجید خان علي میډال چې کرزي ورکړی هغه وخت کې دا د ظاهر شاه سره عکسونه دا ظاهر شاه سره واقعا ډېره په زړه پورې امان الله حیدرزاد دغه وګورئ دا سمبول د جمهوریت هم د خپله جوړ کړی دی قدرمن دوستانو یوې بلې برخې ته راغلو زموږ د تاریخ یوه ډېره زرینه پاڼه ده زه نه پوهېږم دا ملګري څه وایي چې دا قصد اوله خو دا ماڼۍ به وګورو چې دا ماڼۍ چې د امیر عبدالرحمن خان د خور شاه بابو جان قصر ده د هغې په نوم جوړ شوی دی په جنګونو کې لږ صدمه لیدلې وه خو بېرته مونږ ترمیم کړو روغ کړی هم دی ستاسو وینئ چې په دې کې موزیم دی والله چې دلته خو ډېر کار شوی او دا کومې برخې دي دا د زیوراتو برخه ده دا د دوی د کورنۍ نه دا د افغانستان د فرهنګ او تاریخ اړوند بېلابېل زیورات دي د بېلابېلو سیمې دي هر یو زیور دلته تشریح شوی په پښتو فارسي باندې ډېره ده دا هر یو څونه لرغونی او پیاوړی نومونه او متمدن هېواد او ولس لرو دا لختۍ دي لړکۍ دي د غوږونو دي ببینید بیندای عزیز و گرامی که چقدر با تاریخ کهن و متمدن کشور متمدن و ملت متمدن داریم یک بار بیاین سبینگر حتما ببینید سوالات زیادی در مورد هویت افغانی شما براتان مشهود میشه او دا هم د هیواد د زیوراتو د ډېرو لرغونو وختونو تر ننه ده او دلته به نه پوهېږم چې دا خو د زیوراتو یو برخه ده ټنډې روپۍ ده او غاړکۍ ده غاړکۍ دي شرشرې دي او دا تر اوسه هم په ځینو سیمو کې د افغانستان دا کارول کېږي دا هر یو خپل تاریخ لري خپل دغه لري رښتیا څومره قدامت لري دا قدیم دي تقریبا ډېر پخوانی دي دا یعنی قدیمی ترینش از چی خواهد باشه؟ قدیمی ترینش کارهایی است که اوج باز نشانه‌های از آثاری که از سلاتپه به دست آمده از شبرغان مشابهت بسیار زیاد از نگاه تزیین یعنی چقدر سال یعنی اگر ما تزیینات زیر در نظر بگیریم احتمالاً 1,500 سال 1,500 سال پیش این قسم تزیینات استفاده می‌کردن تشکر امیل است دا هم غټ امیل دی د غاړې زیورات هم پکې دي دا ګورې صاحب چې ډېر ظریف کار شوی دی ډېر زیات ظریف تاسو وګورئ نه قدرمن دوستانو زیړو د لرګیو د سپینو او دا هم ډېر قدیمي او لرغونې بیلګې دا والۍ دي او پایزیبونه او دا هم غوږوالۍ دي خو ببینید بینده‌های عزیز و گرامی این کشور ده 1,500 سال پیش چه امکانات داشتی مردم ما که برازی شما باید بسیار مکاتب و پوانتونا را بخواین برای روز بود 30 نفر از کندار آمده بودن بسیار اشی چې د ښوونځیو حتی کورنیو نه راشي او د خپل هېواد د تاریخ دغه برخه هم دوی وګوري د نږدې په خاطر تدبیر مناظر زیاتر از یا استفاده میکنن شیطان چراغ شیطان چراغ هم دیدیم خب وسایل جنگی رو میبینیم اینجا لباسای افسران بسیار سابق دوران اعلیحضرت محمد ظاهر شاه رو میبینیم این بخیالم که کدام جنرال خوب بوده باش که ما ببینیم چند ستاره است خب اوی برید جنرال بوده دانو برید جنرال و
د اعلیحضرت محمد ظاهر شاه په وخت څنګه ښایسته ښکاره کېدل په دې کالیو کې او دا هم هغه تومانچې دي د ډېرو پخوانیو وختو دي زما په ګمان دا د 500 کال نه مخکې دي او دا چخماق ټوپکې دي دا بېلابېلې برخې دي ګوره ولا چې دا واکي ټاکي و خبرې خو هم درلودې هغه وخت کې دي نه دا خو د اوسني دغه دي دا بوشکه بوشکه ښه بوشکه چې ورته یې دغه ده او کنه ښه دا دغه دي دا زره ده زره ده او دغه دی چې د تورې ودرنه جنگي دا ډالونه دي جنگي ده دا نو ټول جګړیز وسایل دي چې هغه د وګوري سب چې خدا ورسې زموږ د لرغوني آریانا یو نښه دا د لرغوني آریانا نښه غش ولیندې دا غش واقعا تیرو کمان او اوس هم قدرمنو لیدونکو د پیسو سکو برخې ته راغلي یو زه به د همکارانو نه هیله وکړم چې په دواړو ژبو یې لږ راته ووایي چې دا کومه برخه ده یکی از بخش‌های مهم موزیم تحقیقات ایتنوگرافی بخش مسکوکات است. خب این مسکوکات قدیم‌ترینش شامل دوره اونم نوشته که آخومنشی‌ها دوره آخومنشی است. تقریباً 2500 سال قدامت این مهر از قبل تاریخ است. مهر قبل تاریخ است. این سه ببینید خوب صحیح قبل تاریخ است. و این سکه‌های رومی هستند. سکه‌های رومی است. و سکه یونان باختر است. آها مثلا سکه پارتیاس، ساک‌هاست، کوشانی است، سامانی است، یفتلی است، هندوشاهی است، سامانی است، سکه‌های مختلف دوره اسلامی است. این سلسله غزنویان است. اسلامی است، بعد از اون غزنویان است، غوریان است. دلته د غوریانو برخه سلجوقیان است. این از تیموری است، این از بابر است، غوریان هند. این سکه های امیر شیر علی خان است، بعضی از امیر حبیب الله خان است و این از نادرشاه و ظاهر شاه است. این شب بیخی ما را آورده این چپن کرزی فکر کوم ډیر په خوا وختو کې مونږ چپلې درلود خدای دې کرزي دې کرزي خپل را لګلې و ها ډیر لا زخه د خپل اثر خپل را لګي دلته وګوره دلته یو یو بلا ډیر خبرګه مې پیدا کړه دوستان به وایي چې دا څه دي دا د پښتو ژبې د انقلابي شاعر اجمل خټک واسکټ دی په کول ده او دا عینکې دي د کتابچه د قلم دی او دغه دی خدای تعالی دې وبخي هغه ډېر وای غټان پیدا دي او دوی خو له موره جنتیان پیدا دي زه هغه خوارو له جنت وکړم څوک چې له موره دوزخیان پیدا دا به موږ ډېر په ماشومتوب کې دا شعرونه ویل په هر حال خدای تعالی دې دوی ارواح خاده لري دغه برخه صاحب تاسو که وای دغه د پامیر د برخه نه دا د پامیر برخه ښه پامیر د خلکو خو نو دا د واخان وسنی دغه برخه ده اوه دا زمونږ هیواد کې وګورئ چې بیلابیل فرهنګونه راټول شوي دي او داسې یو متمدنه هیواد لکه افغانستان یې جوړ کړی داخل کې ډېر ښه دغه اختیار ده او دا هم د فیروزکود انسټیټیوټ نندارتون ده وګورو چې دلته څه دي فیروزکود کې بشیان سازي خب کمی توضیح بدین سه انستیتوت فیروزکو این چی کده که شما آثارش داشت؟ انستیتوت فیروزکو یک تفاهمنامه در بین اکادمی علوم و فیروزکو به امضا رسید که اونا یک تعداد آثار که عملا شاگردای سرزوکار شاگردای استادان و موزیم اهدا کردن با شکل دائمی که شامل بخش کندنکاری کاری روی چوب است که به نام خاتمکاری میگن این هنر سابقه کابل است که اکثرا در اروسیا یا در کلکینای خود از این استفاده میکنن راست میگین این در قسمت های شهر کونه و در دیوانان و در اینجا در بعض خانهات حال دیده میشه در لوخی و این قسمت ها ظرفای گلی است که پخته شدن که اکثرا تزیینات هندسی و نباتی دارن دلته هم د کوفی خطونو بیلابیلې بیلګې دي دلته این دغه د وګورئ سیمه او دا هم لوښي دي حتما دیگه د یا شوروا میخوردن و یا دیگه د
حالی یک اصطلاح دیگه برآمده به نام روش او بدلی خو هیچ از ما نیست او دا هم ده زیورات و برخه ده خب کمی اگر توضیح بتین سب که فقط توضیح از نظر به تحقیقات که داره تنظیمات که داره بسیار خوب. این مربوط به مردم ترکمن است، این مردم پشتون است ببخشید این گفتین از قسمت های ترکمن و ازبک و اینا بله آها و این قسمت گفتین پشتونا و هستن در مردم آها و بخش آخریش که هست اکثر مردم کابل است. مردم کابل دیگه یعنی همین تاجیکای ما تقریبا عالمی از آرای ما را یه جمع نکردی بگره عدل تا گوری چه زیورات دی تسبیح دیده بیلا دیگه وقتونو ده هم اینا قسمت از زیورات هست و یه نسه پوتی نسوار یه نسه به که باز نگوین ما بدر نسواری نیستیم نه نسوار ندیگه این نسوار نیست این برای چیز است برای غمی است غمی است در غمیدی هر یه غمیدی دلتا اینا بسیار از سنگای قدیمی و بسیار قیمتی است این سنگای را که میبینیم در بین از این کتی در کار مانده شده میبینیم بر نسوار نیست مطلب خب در چه ifade ورکیسه؟ با احتمال قریب میتونه که رای ابریشم بازگو کننده رای ابریشم است به خاطر از اینکه به دولت ترقی و به اثر تجارتی گپا این ترانسپورت زمینی از رای ابریشم تا امروز دیگه از چی امکانات اینا استفاده میکنن بسیار عالی بسیار عالی بسیار عالی این فیروزکو زنده باشه قدرمن لیدونکو تاسو د اتنوگرافی څیړنیز موزیم یا تحقیقاتي مرکز یا موزیم تحقیقاتي اتنوگرافی دا تاسو ولید دلته د دې موزیم یو ډېر ګران قدرمن ښوونکی لارښود او معلم له ما سره ده دی به اول ځان تاسو ته وپېژنئ صاحب بسیار خوش آمدید به پروګرام ما نامتان و وظیفهتان اینجا که ما بفهمیم قدم اول شما را خوش آمدید میگیم به موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی باشید. ثانیاً نام من شیر محمد نوری هستم شیر محمد نوری بله نوری صاحب مدیر عمومی راهنمای موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی اکادمی علوم دی جونی مدیر عمومی شدی خب این مانا که خوب آمد وارد هستید در اتنوگرافی بسیار خوش شدیم تشکر از کمکی که به تمام قسمت ها ما را شما هدایت دادین راهنمایی کردین و توضیحات دادین خب در مجموع در یک گپ این مرکز یا این موزیم چطور خلاصه میکنید ما اینو خلاصه میکنم موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی خانه مشترک تمام اقوام و ملیت هایی که در افغانستان زندگی میکنن میباشه به خاطر از اینکه در اینجا از تمام ملیت ها آثار و هویت تاریخیشان اصل نگهداری میشه و به مردم معرفی میشه این حال بهتر است که مردم مراجعه کنند به موزیم تحقیقاتی اتنوگرافی به خاطر آشنایی با صنایع دستی با آثاری که به اصطلاح در ولایت بسیار بعد از مکاتب و پوانتونا و اینا میان شاگردان بله شما دعوت میکنین یا خودشان تنظیم کردن در ابتدا به خاطر از اینکه در یک محوطه بود آشنایی پیدا کرده بودن مردم بلد نبودن باز ما نظر به هدایت رهبری اکادمی علوم به مرجع مختلف رفتیم مثلا در مکاتب رفتیم در پانتون دولتی و در پانتون‌های خصوصی رفتیم از اونها دعوت کردیم واقعا که اونا آمدن همه روزه گفتن نمیتونم در هفته یا ماه یک مرتبه محصلین من نتیجه دیدن بسیار تشکر از شما نوری صاحب محترم بسیار خوش شدیم تو که قدرمن دوستان د علوم اکاډمۍ د مشرتابونه ډېره مننه کوو هر څوک چې رئیس ده او د هغې نه وروسته بله مننه تاسو پیږلې چا نه کوم له جناب ظاهر شکیب نه کوم چې دی یعنې د دې له عمل وګرځېده شکیب صاحب دی واقعا استاد ده او دی ډېر څېړنیز شخصیت ده لیکوال خود په ټولو برخو کې څېړونکی ده زه د دوی نه د زړه له کومې مننه کوم چې ما ته دا زمینه برابره کړله د علومو اکاډمۍ له ټول مشرتابانو استادانو څېړونکو لیکوالانو محققینو چې د دې هېواد تاریخ راسپړي او ساتي د دوی نه د زړه له کومې مننه کوم خوشحاله او نیکمرغه اوسئ او په پای کې له جناب بشیري صاحب نه
چې د غزنی په بخور کې ماته ویلي ول دلته لاړ شه لا غم ډیره مننه کوم بسیار زیات تشکر اسو یک بار دیگه تشکر